تاسو د کرکټ په حق باندې هر رقم معلومات غواړئ نو کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د سره څنګه یو بیل آیکن د په هغه باندې متمن کلک کړئ. السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان لوبغاړي شهزاد محمدی، ګلبدین نایب، حضرت الله زازی، کیف احمد، نجیب زدران او همدغسې زهیر خان او وقار سلام خیز، دغه لوبغاړي چې په بنګلادیش پریمیر لیګ کې اخیستل شوي دي، دا په څومره قیمتو باندې اخیستل شوي دي، په څومره پیسو باندې اخیستل شوي دي؟ نو دوستانو، که تاسو هم غواړئ چې د دغه قیمتو نه ځان خبر کړئ، نو دغه ویډیو پوره وګورئ، او که تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو دا ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریک کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم که تاسو د ما هغه نوی چینل نه یې سبسکرایب کړی سي، نوم یې د کریک پښتو. دوستانو، لاړ سئ اول هغه چینل در سره سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې زه ډېرې زیاتې ویډیوګانې اپلوډوم. نو تاسو لاړ سئ دغه کریک پښتو چینل ته او سبسکرایب بټن باندې کلک کړئ، نو دا چینل به سبسکرایب سي او بیا به موږ ویډیوګانې د هغه چینل هم تاسو ته رسیږي. او اوس به راسو دوستانو، د افغانستان لوبغاړي چې په بنګلادیش پریمیر لیګ کې په څومره پیسو باندې اخیستل شوي دي، په څومره ډالرو باندې اخیستل شوي دي؟ دوستانو، د دې په هکله به زه تاسو ته ووایم چې څلور داسې لوبغاړي دي چې په سي کیټګري کې ول، چې بنګلادیش پریمیر لیګ کې دغه سي کیټګري کې ول، لکه موږ وګورو شهزاد محمدی، کیس احمد، حضرت الله زازی او نجیب زدران. دغه څلور لوبغاړي چې کوم دي، دا د بنګلادیش پریمیر لیګ کې دوی په سي کیټګري کې اچولي ول، چې د سي کیټګري قیمتونه دیر سره امریکایي ډالر دي. نو شهزاد محمدی، کیس احمد، حضرت الله زازی او نجیب زدران دا په دیر سره امریکایي ډالرو باندې اخیستل شوي دي په بنګلادیش پریمیر لیګ کې. همدغسې دوستانو، دغه نور درې لوبغاړي چې کوم دي، لکه زهیر خان، وقار سلام خیر او ګلبدین نایب، دی بیا په ای کیټګري کې اچولي ول د بنګلادیش پریمیر لیګ کې، چې د ای کیټګري قیمتونه 40,000 امریکایي ډالر دي. دغه اخرنۍ کیټګري ول، دغه درې لوبغاړي چې کوم دي، وقار سلام خیر، ګلبدین نایب او زهیر خان، دغه بیا په ای کیټګري کې ول، چې د هغې قیمتونه بیا 40,000 امریکایي ډالر دي. نو دوستانو، دغه د ما معلوماتو ما چې څومره معلومات ترلاسه کړي ول، ځکه ډېر وخت نظر ایسته په دغه باندې لګیا یم چې دغه معلومات ترلاسه کړم چې دغه افغان لوبغاړي په بنګلادیش پریمیر لیګ کې په څومره بیه باندې اخیستل شوي ول، په څومره قیمتو باندې اخیستل شوي ول. دوستانو، دغه بنګلادیش پریمیر لیګ کې دغه لوبغاړي چې اخیستل کېږي، د دغه لوبغاړو مختلف کیټګریانې ای کیټګري، بی کیټګري، همدغسې سي کیټګري او همدغسې ډی کیټګري. نو دغه کیټګریانې څلور کیټګریانو مطابق باندې بیا دغه لوبغاړي اخیستل کېږي. نو امید لرم دوستانو چې تاسو به دغه ویډیو خوښه سوي. دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه سوي نو دا ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریکه کړئ، او د موږ چینل در سره سبسکرایب کول مه هېروئ که تاسو په دغه چینل کې نوي یئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی، دا په دغه باندې کلک کړئ، نو دا چینل به سبسکرایب شي او د موږ ویډیوګانې به تاسو ته په وخت باندې رسیږي. او نور دې خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.